د یو نارینه په توګه که ته خپل ځان ته ارزښت ورنکړې نو بې ارزښته یې. د ارزښت لپاره باید پورته شي او عمل وکړي. سم لکه د گیم لوبه چې له صفر یې پیل کوي. باید پریکړه وکړي چې په سرکو کوڅه ډب ګرځي یا په گیم کې د ارزښت پیدا کولو لپاره میشنونه تکمیل کوي. ما ته جالبه ښکاري چې یو فرد راته وایي پبجي کې مې لیول تر ټولو پورته دی، خو رښتینې ژوند کې تر ټولو بې شخصیته انسان وي. دوی ښه پوهېږي چې څه وکړي، ځکه په گیم کې دا کار کړی، اما په عمل کې املا ماته ده، په عمل کې نشي کولی. که ته غواړې په نړۍ کې تر ټولو با ارزښته، ځواکمن او د احترام وړ سړی اوسې، نو پوهېږي چې باید کلب ته لاړ شي، پوهېږي چې باید ځواکمن شي او هر څه سره مخ کېدل زده کوي. ته په دې هر څه پوهېږي، اما کوې یې نه. او همدا ستا پریکړه ده. دا ته یې چې پریکړه وکړي، دا ته یې چې ځان بدل کړي. هر بریالي انسان پریکړه کړي چې حقیقت ومني او د خپل ارزښت ترلاسه کولو لپاره یې جګړه کړي. هر فرد چې مې غږ اوري دا کار کولی شي، خو نه، دوی تسلیمیدونکي دي، دوی بې غیرته دي، دوی یې وس او شیمه نه لري. دوی پبجي کې د کاذب شخصیت جوړولو لپاره پیدا شوي او د همدې لپاره زه په دې افرادو زړه نه سوځوم. د همدې لپاره خلک وایي ډاکټره ته جدي برخورد کوي، ډاکټره ته موږ ته بې غیرته وایي. مګر تاسو بې غیرته نه یاست، مګر فکر کوئ چې لیاقت لرئ، مګر فکر کوئ چې احترام باید درته وشي، مګر هیله لرئ چې ګلان در باندې وپاشول شي. د دې لپاره چې ټوله شپه تاسو گیمونه وهلي، هغه گیمونه چې نه تاسو ته ارامتیا درکړي، نه ستا مور، نه ستا پلار، نه ستا کورنۍ ته. که تا خپله پریکړه کړې چې تنبل اوسې، بې غیرته اوسې، سست اوسې، بې پلانه اوسې، نو ویل یې بیا ولې در باندې بد لګیږي. هغه خلکو چې د ژوند له سختیو سره مبارزه کړې، هغوی چې ټولو ستونزو نه بریالي راوتلي، کله ما هغوی ته بد ویلي؟ ته نشي کولی د هغوی په اندازه احترام او ارزښت ولري، مګر دا چې د هغوی په څیر شي. څنګه امکان لري چې زه خپل زړه وخورم، ستونزه وګالم، سختۍ تېرې کړم، تر څو د احترام وړ وګرځم او سبا ته یو فرد چې ټوله ورځ پبجي وهي هیله ولري چې زما په څیر دی هغه ته هم احترام وشي. کله چې ما شپې سبا کولې ته ویده وي، ما زحمت ویسته او تا پبجي وهله، نو موږ سره مساوي نه یو، ځکه تا له زحماتو تیښته وکړه، تا کاذب خوندونه ولیدل، اما ما داسې ونه کړه. او تا چې څه کړي سمه ده، ته که پکې خوشحاله یې، زه ستونزه نه لرم، اما هیله مه کوه چې زما په اندازه د تا ته احترام وشي، ځکه ما 12 کاله په جهنم کې تیر کړه تر څو دې ځای ته ورسېږم. او همدا د هر بریالي او ناکام انسان کیسه ده. اوس وټاکه پبجي کې اتل اوسې یا رښتیني ژوند کې.